صاحب صدر زوانانو فرمائش کړی دی د دې بعد بیا کاکړی غاړو موري لوګری صدري ورته وای خاص د قدرمن ملک صاحب فرمائش دی ابي برحمان صاحب فضل رحمان سيف رحمان عتيق رحمان انيس رحمان ضياء رحمان ملك احسان دغي فرمائش ته د کاکړانو پیر دی ګوره پرشتیا ولی وو من مې مې عبدالله کیم پیرینا نا ولی وو من مې مې عبدالله کیم پیرینا نا ولی وو د کاکړانو پیر دی ګوره پرشتیا ولی وو لر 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 د کاکړانو پیر دی ګوره پرشتیا ولی وو من مې مې عبدالله کیم پیرینا نا ولی وو من مې مې عبدالله کیم پیرینا نا مزار کې دوی تاسو د قدر دانا ولیا پروت په مزار کې دوی تاسو د قدر دانا ولیا خدای ناز ولې دوی به شکه د الله ولی وو من مې مې عبدالله کې کاکړانو پیر دی ګوره پرشتیا ونی وو د کاکړانو پیر دی ګوره پرشتیا من مې مې عبدالله کې پیرینا نا ونی وو من مې مې عبدالله کې پیرینا نا شاه حسین سراغلی پژړاولی وو د شاه حسین سراغلی پژړاولی وو من مې مې عبدالله کې پیرینا نا ولی وو من مې مې عبدالله کې پیرینا نا ولی وو د کاکړانو پیر دی ګوره پرشتیا ولی وو د کاکړانو پیر دی ګوره پرشتیا ونی وو من مې مې عبدالله کیم پیرینا نا ولی وو من مې مې عبدالله کیم پیرینا نا ولی وو
خان او فکر ملک ملای و دربار ته ورسی خان او فکر ملک ملای و دربار ته ورسی یو زنه وای منن سوی پر دنیا ولی یو زنه وای منن سوی پر دنیا ولی من میں میں اپ دلا کے